ولکه مروته وزیر لاچار صدکه اعلی پوزي چارواکو د کسټم شهیدانو خاندانونو سره د غمرازي سرګندونه کړي په سروکۍ کې بریګیډ کمانډر په مشرۍ کې د سیمې مشرانو سره په جرګه کې په سیمه کې د سولې او ثبات په اړه په موثرو اقداماتو خبرې شوې بریګیډ کمانډر د تخیل په سیمه کې د اقتصادي فعالیتونو د ودې لپاره د ای ټی ایمز جوړولو لپاره د نېشنل بینک آف پاکستان ټیم سره ملاقات کړی بریګیډ کمانډر ډی آی خان د سرکاري هایر سیکنډري سکول درابن او البراق حال سره د سیکورټي فورسز لخوا جوړ شوي دوه جدید فلټریشن پلانټ پرانستا کړی د بریګیډ کمانډر میرالی په مشرۍ کې د اسسټنټ کمشنر او د خادی خیل مشرانو په مشتمل جرګه کې داماتو په اړه خبرې اترې شوې د سوات په ملم جبه سیمه کې د بوټو د کر په کمپاین کې بریګیډ کمانډر ګډون کړی بریګیډ کمانډر د سلی په سب ډیویژن رزمک کې د امن او امان د ټینګښت لپاره د پولیسو چارواکو سره ملاقات کړی د دیر په برول سیمه کې د امنیتي ځواکونو لخوا د ټی ایم ای په همکارۍ د صفایي کمپاین او د آګاهي واک کې په ګڼ شمېر خلکو ګډون کړی